وبركاته. وعليكم السلام. مرحبا. ما بختارات في حد ما روشي تبع غادي الكوي ندير مع صراف كذا بمانا نتنشته سنة خوركي اسراف بحاجة يعني انت حال ما تبغاش تدير مع صراف كي ليش عن دارة دواكي خا من نسيش خدا طمع الله مخشالك خير مانا تاسي نهم ايجاز بيسي انو كالتي حاجي روانسي نو پلاركي با تلبية دير الولي او دایي کوشش کی چې وسته نه سر پټوي نه دی پی پټوي او نه دی لاسونه پټوي او ځاننه لکه پرون څول څو لاسونه به نه پټوي خو مخ په نقاب کې دوی پټولای شي او ځانونو ته بار په کار دی چې مخ پټ کی خو په نقاب کې پټ کی هغه پوره نه دی یا مخ باندې نه ښته نه وي دا اړ کې به مو خپل مونږ سره سعودي نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام علیکم سلطان د سینما شو الله مخشالک سړی مشي زه غواړم چې وځارې د اسلام هغه جوړه ما له مولوی صاحب یې نه چې تاسو په کار دې چې په زمره دې د حج دې هغه کې دلته د مو کې ما ځان چې دې دا خو پاتم باندې ورځي یا خنم باندې ورځي سامد صحیح دې په باره کې دې تاسو دې باره سره کوم چل دې چې موږ کوی سامع ده بسترکو بس را سره لیدون کی وسیع گئی شاء الله ممکن ما جا لگه فارا سامع ده صحیح صحیح سلیشتم تاریخ ده زل قعدی ده ورسی گی نو ده تا مسافر ویلی کی گی ده تا ده پام کی نو کل از ده المنزون پا جمع کوی نو ده ده المنزون پورا دی او کچی ده ده تنهایی کوی نو ده ده المنزون مسافرانه دی نو په مینا کې به د مسکین المنز هم کوي د مازیګر به هم کوي د ماخام هم کوي د ماخصن هم کوي کچیر امکاناتو د سهار المنز هم په مینا کې دی کوي چې دا ټوله البته څلور المنزونه سو د مسکین مازیګر ماخام او پنځه المنزونه کې د سبا سهار سره خو کچیر امکانات د سهار د ورځې دی عارفه المنز التنو پشپکه د حرکت تو که عرفات به المنزون څلور دی پروانه کی خو که چا په ځان کې دوان د لو د همي سنت خبره سهار المنز هم عمل تو کی او بیا د حرکت تو کی نو دا شپه دی او د سهار د خطو پوري یو حاجی کول سی یو ساتم به عرفات تی کی فرض به پجای وي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم سلام زما سلام دی او اجمولی صاحب او تعالی را وروره زه دغه خاص او ارزو لرم زه غواړم چې د خیر سره ولاسه څو خدای پاک زما قسمت کړي او دغه اول ورځ جمعه ولي د شیطان د لوی شیطان چې شهید کای او ام چې ویو چې او بخت بارا د دوا وخت نور د دې ورځ د اختر مبارک دا په خپل جامو کې د شیطان وشت کې چې کای ازما پښتنه دغه صحیح صحیح سلام او کله چې مهرباني کله چې حاجی نا وخت اورسید لکه بعض خلک کله چې دوی مشکلات ولري او نا وخت رسیږي نو دوی کول سي چې بني مشبهام عرفات سیمه ته ولر سي تو چې سهار نی سوي سهار صبح صادق نی راپورته سوي تلوي نی وکړي حاجی کول سي په عرفات کې هغه یو څو شی بي په اندازه یو ساعت تیر کی د هغه فریضه په جای کیږي دا د رفع د مشکل لپاره ده خو کوشش حاجی لپاره ده په کار ده ست لزوال نه تر غروب دوی الته په عرفات کې ځند وکي کله چې حاجی ما خامسو او د په طرف د مزدلفه روانيږي نو حاجی لپاره په کار ده چې د ما خام المنز به خام خام مزدلفه ته رسوي کده په لار کې د ما خام المنز او د المنز نه ده سي دغه جمع بین صلاتین چې د تجمع تأخير ولیکي دا واجب ده او هغه جمع د مسكين او د مازګر سره جمع تقديم ولکي هغه سنت و نو دا به خامخه حاجی په هر صورت کې د مخام المنزل له مخصنه سره په مزدلفه کې کوي مزدلفه ته ځان رسوي نو کله چې حاجی روان سو او مزدلفه ته ځي په لار کې بدې لبیک وای د تلبیه به وای که په خوان سره به وای او زنانه او اوا ستر ده نارینه به وای مزدلفه ته دوی ورسېدل په مزدلفه کې به دوی حالته د مخام المنز اول په جمع کوي او بیا د مخصن المنز په جمع کوي سنت د مخام بعد له مخصن نه کوي
او دلته به حاجی شپه تیروي چې دغه شپه د اختر ده شپه به دلته تیروي کوشش دی وکړي چې په همدغه شپه کې لغونډیونه شګې له ځان سره ټوله کړي د شیطانانو د ویشتلو لپاره چې اووه واره به د شیطانان ولي او هر وار به اووه شګې ولي چې و په اووه کې کله د شیطانانو په خبره کې پوښتنه چې د وروستني اړیکه یې نیولې ویل چې سړی چلته لاړ شي شیطان کله ولي نو په احرام کې به یو کې خپله بس دغه ته رسېږو لږه پاتې یو ور سیګو نه دی به د شیطانانو لپاره شګې ټولوي نو دته په کار دی چې د یو کم 50 شګې ټولې کی که دوه درې اضافه احتیاطي لزان سره واخستې چې کوم دانه دین ورکه نسی ښه خبره دی درې درې احتیاطي لزان سره واخلې دا لیکه به هم واخلو څوک دل کوم نه سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام علیکم علیکم السلام علیکم مهربان یو کیرو خیر ته سلام علیکم سلام علیکم دا زیارت ته تک څنګه غواړم په ځخه راغوي چې څنګه زیارت ته ورځي ته مننه درنه کورورا هله د چې په موضوع باندې ځان تاسو په کې مونږه له فایل نه درته ویل چې نن په حج باندې غږیږو نو په زیارت غږیږو نه په بل موضوع باندې نو دا موضوع به بل خر سره شریک کړي لطفا دې مونږ معذرت ومني ځکه دا ډېر کم شپې ورځې پاتې دي او موږ حاجیان پر دغه دي قافلې شروع شوي تر څو موږ ته خیر ورسیږي کوم حاجی او کولای شول چې موږ نه تز ذکرل نو تاسو موږ نه خپانه شي چې حج پړه ته مخته نری هغه سره شریک کوي ربانی موسی نو کله چې حاجی شګي هم ټول کړې پم د شپه کې کوشش وکړي ټول کې حل ترنای ګروپن لګيږي شګي ځان نه پرم ټولولای شي بل د پاره هم ټولولای شي خدای شګي به ټولوي سدې پیغام مطمئن نه سده شګي مخکې نه دی کارولای شي یا بل چا نه دی ټول کړي برته نه دی ورزولې دي او شګي به د خپل نه جوړوي مطلب یې نه عمل ته په اندازې شګي په اندازې شګي وي چې هغه شګي د نه خود په اندازې او له بادام نه دی غټ نه وي دا وړکوي بادام نه شګي به ټولوي منځي به به هم احتیاطان هغه به منځي ثواب لري او په یو کڅوونه کې له ځان سره یوسي او دغه شپه به کوشش وکړي چې د اختر شپه هم ده مزدلفه هم ده په احرام کې هم ده د په عبادت باندې ژوندۍ تیر کړي او کله چې شپه پوره سو او سهار سو نو څنګه چې سهار سو د حجبه او دس کوي او دلته به هغه المنز د سهار په اول وخت کې کوي په جمع په خپل امام پسې په خپل معلم سي کوي او بیا تر هغه وخت پورې چې هوا لڅرنا کیږي دغه وخت د درېدو د مزدلفه ده د به مخ په قبله ولاړ وي کدر دې سي کني پناسته د بدل ته د دعاګانې کی زارې بکی توبې به باشي دغه وخت د مزدلفه ده هغه شپه ترول سنت دي د مزدلفه وخت هم ده ده نو کله چې د دعا وکړه او لمونځ هم سوې په جمع او هوا رناسو نو امام به مختوي دی به اورپسی وي له امام نه به مخکې نزي کته سو د سړی جرم وکړه او دوی به لبیک وای او ډیر به وای ځکه چې اخرې شی به د لبیک دی ویل دي او دوی به روانيږي په طرف دی مینا او دغه مزل په خو ده نو کله چې په طرف دی مینا روانيږي لبیک به وای او روان به وي ورځي چې شیطانان هغه نخانی چې درې دیواله دي هغه درې دي چې اوله دومه او دریمه دغه نه هېدی نو دای په اول شیطان هم کار نه لري په دوم به هم کار نه لري په اول ورځ د دې حاجی اولین کار په ورځ د اختر دا د څاغه دریم شیطان به په او شګو باندې وي غټ شیطان ورته وي څا غټ شیطان ورته ویل کیږي یا غټ شیطان یا جمره عقبه په هغه غټ شیطان جمره عقبه لا عقبه شیطان ته ورځي او دای به دریږي نو دلته به د تلبیه نور بس کوي اغلبایک نور د حاجی لپاره اخلاص و نور لبایک دی نو وي نو شیطان کړه چې ولي دی روان ده په طرف د قبله روان ده په طرف د کعبه روان ده شیطان ته ودرې داسې حالت کې بدريږي چې دا چپ لاس د دبه قبله ته وي او پرسته لاس به شګي اخلي و د نشګي به مخکې مخکې د جلا کړی وي او هر شګه چې ولي دی و بسم الله الله اکبر وي بس هم ده خو دا مخکې به دعا کوي چې لوی خدای غواړم چې دا شیطان وولم شیطان خور او ذلیکم او تلا او ترانه راضی سي بیا به دا تکرار کوم لوی خدای غواړم چې دا شیطان وولم څو چې شیطان خور او ذلیل کم او ته خدای رانه راضی سي بیا به دا وشګي په نوبت ټولې خو هر شګه کزینې ولیده هغه به بیا نه پورته کوي هغه خپل پاکي شګي باندې به شیطان ولي بل شګه برخلي وشګي ووسي او دوی باندې سه په مخ رواني حرکت وکوي او جيبه په طرف دی مذبح سألت بديكم پس علالوي او یا به په کوم غټ حیوان په ومه برخه کې دی شریک وي او بیا به مخکې مخکې چمتووالی نیولې وي
کارت به اخیسته وي خو کوشش په کار ده ټول حاجان لپاره سی هغه د پسه د علالولو کې ځان مطمئن کی او چې خو ورته ولاړ وي ورته ولاړ وي او کارت ورسره وي هغه دولتي شرکتو کې کدوې پسه علال کی د دوی هغه پسه علالیدنه صحیح ده خو کچیر په نور خلکو باندې په خپل باندې یا د مقیم خلکو په یو زړه وسوځي چې نه دوی ته ورکو سو دوی علال کی خو کچیر هغه هم د پسه د دې حاجی لتره په نامو د علالو او په دې مطمئن سو چې هغه په فقیرانو په مساکینو باندې ویشل کېدو ښه خبره ده او کبدی پوسټ چې هغه نه پر د پسه علالي خپل وټل کیوړي اول ته د تجارت پی کوي نو الله پاک فرمایي چې واطعم البائس والفقير دغه پسه تاسو باید هغه ستړو خلک او فقیرانو باندې وخوري نو دنه دې ډډه وکي چې په وټلونو کې تجارت پی ونسي فقط د فقیرانو خلیته ورسیږي نو پسه به علالي ځان به مطمئنوي او